د ننګرهار ولایت مقام خپل کور ته لار کې د لړم په دریمه د چاپیریال ساتنې ادارې له لوري د اقلیم بدلون نړیواله ونې د یوې غونډې په ترڅ کې ونمانځل شوه. یادې غونډې ته د ولایت مرستیال حبیبي کاکړ په خپله وینا کې د هوا ککړتیا بشریت او نورو ژوندیو موجوداتو لپاره ستر ګواښ وباله او له خلکو یې وغوښتل چې د هوا ککړتیا په مخنیوي کې حکومت سره ګډې هلې ځلې وکړي. نوموړي مسؤلینو خلکو ته د ونو بوټو او ځنګلونو د قطع کېدو مخنیوي او د نویو نیالګو او بوټو په کېنولو لارښوونه وکړه. نو کله چې اقلیم بدلون دومره ستر ګواښ دی، راځئ چې د دې ستر ګواښ په وړاندې لاس په کار شو، اګاهي عمل ته وکړو او په یووالي باندې کار اګاهي عمل په دې معنا زموږ اکثریت خلک په دې وپوهېږي چې ځنګلونه د سیلابونو دبل خوا هوا سامي دبل خوا د نیمین استفاده کیږي. نو کنه ان چې دومره فواید لري میاشتنی ځنګلونو آبادول جوړول، نو راځئ چې دا فرهم غښتلی کړو، پلی کړو، ځان کې شروع کړو، تر څو زموږ اخري ځنګلونه تر څو خپل کړو په ژونو ځمکو کې باغونه، باغچې، سبزیجات د هغه څنګه چې موږ د موسم سره وي هوا ته لري د سیلابونو د راتګ سبب ګرځي، د دې نه لاس پوښو او قانون تطبیق. د چاپیریال ساتنې ادارې سرپرست رئیس متیولا قریزاده وویل چې ټولې فابریکې او نور فعالیتونه چې د هوا ککړتیا لامل کیږي دوی په مخنیوي کې هلې ځلې پیل کړي دي. هغه زیاته کړه چې د هوا ککړتیا مخنیوي په موخه د ګډو ارګانونو یو شورا شتون لري چې دوی سره د هوا ککړتیا په مخنیوي کې همکاري کوي، او ډاډ یې څرګند کړ چې ننګرهار په ځانګړي ډول جلال آباد ښار د هوا په پاکوالي کې به لازمې هڅې وکړي. په حقیقت کې خو د چاپیریال ساتنې ملي اداره یو پالیسي اداره چې الوندرې ساتنه یې هغه څه چې پالیسي د مرکز نه ورته راکول کېږي هغه تطبیقوو. موږ اصلا د هغه پروژو چې هغه چاپیریال ته د نورو اداراتو سره هغه دولتي اداراتو سره لینک کړی وې او د چاپیریال دپاره کار کوو، هغوی یو ځای کوو. د هغې سره جلال آباد جمهور رئیس حکم هم دا دی چې هغه څوک چې هوا ککړی وي او تیرونه او نور غوړین مواد چې باید هغې مخه ونیول شي، په دې خاطر باندې موږ دلته د هوا د ککړتیا د مخنیوي په خاطر د دې د کچې د ټولو په خاطر باندې موږ یو شورا رامنځته کړې ده چې په دې کې قومانداني امنیه د زراعت ریاست شاروالي دا موږ سره همکاري ادارې دي او تر ډیره مو کوشش کړی دی چې هغه فابریکې چې غټ او واړه فعالیتونه چې په داخل د ښار کې دي هغه باید موږ د دې ځای نه خپل مشخصو ځایونو ته انتقال کړو. زموږ د خښتو بټۍ دي اصلا د هوا د ککړتیا د مقررې په درشتمه ماده څلورم بند کې دا راغلي شاروالیانې مکلفیت لري چې د خښتو د بټیو هغه چې پکې غوړین مواد استعمالیږي د هغې باید مخه ونیسي. ولې موږ زموږ ګروپونه موږ خپله باندې د خښتو بټیو له ورزو او د پخواني حالت څخه یې تقریبا ډیر فرق کړی دی. اوس د غوړینو، د ربړونو، د نورو شیانو چې هغه چې د هوا د ککړتیا سبب ګرځي د هغې په عوض باندې زغال څنګه او هغې ته نور بدیلې لارې لټول شوي دي. نو زموږ د پخوا په پرتله باندې د ننګرهار د هوا حالت نسبتا ښه دی. شین کمربند دا چې د ننګرهار ښار ګرد چاپیر باید شنې ونې داسې ونې چې هغه خپل مساحت معلوم دي، تخنیکي سیستم ښه وروسته دی، باید د دې د سرکې څخه شروع د بارابات او بالاخره د درونټي او بیا په د سرکه باندې او د مملي درباغه پورې باید دا مکمل شین شي تر څو موږ یو ښه او سالم چاپیریال ولرو. د ولایتي شورا منشي همیرا رفیع وایي چې د اقلیم بدلون نړیواله ورځ په ټوله نړۍ کې په دې موخه نمانځل کیږي تر څو ټول ملتونه په ګډه د هوا ککړتیا په مخنیوي کې خپل مسؤلیت ادا کړي.
هغه زیاته کړه چې حکومت دی د هوا ککړتیا په مخنیوي کې عامه پوهاوی وکړي او خلک دی د نویو نالګیو په کېنولو کې همکاري وکړي. قسم چې تاسو به هم شاید اوسئ چې نن ورځ د اقلیم د بدلون نړیواله ورځ چې په ټوله نړۍ کې دا لمانځل کېږي د هوا د پاکوالي په خاطر باندې، نو په دې سره کې د دولت باید خاصه توجه وکړي چې خلکو ته اګایي اما پوهونه خلکو ته وکړي تر څو پورې چې خلک د دغې موضوع څخه خبر شي چې دغه کوم عمل چې دی ترسره کوي دغه په هوا په ککړتیا کې ډېر منفي تحصیل لري. نو همدارنګه نوې ونې یا نوې سرسبزي هېڅ ما سره نغله اما هغه پخوانی طبیعي څه چې وو هغه هم د منځه لاړل، نو دا د هوا په ککړتیا باندې ډېر منفي تحصیل لري چې موږ تاسو ګورو چې هوا څومره خرابه. د چاپیریال ساتنې مخکینی رئیس پوهنمل امین الله یوسفزي وویل چې افغانستان هم د ناسم اقلیم درلودونکو هیوادونو په قطار کې دی او باید هڅه وشي تر څو د هوا ککړتیا مخنیوی وشي. دوستانو، د اقلیم بدلون نړیواله اونۍ منځله د لومړي ځل لپاره د پاسکالیا کې اعلان یو اپورتونیټي سره شو په زړه کې د لسم کال هغه وخت کې هم د دغې ورځې د لمانځنې اهداف دا وو چې تصویري او قانوني نهادونه تحقیقی نهادونه دولتی دولت ځوانان رسنۍ مدني ټولنې په ګډه کولای شي چې اقلیم بدلون او نورو سترو نړیوالو تهدیدونو ته مثبت ځواب ورکړي. د یادونې وړ ده چې د اقلیم بدلون نړیواله ورځ په لومړي ځل په 2015 کال کې په استرالیا هیواد کې ولمانځل شوه چې له هغې وروسته اوس په ټوله نړۍ کې د اقلیم پاک ساتلو په موخه نمانځل کیږي.